Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum taram nazirin zaraziya mesud yurbiya de tu za pa khidmat she hazir aya yakinan che tu se o rog jor o khashul wai danan che kim podcast tai padage she de mish sara yu da se shakhsiyat wal madai che aga de london pashtin panum de khalka dir se tai pejani yakinan tu so vera se dali wai che da chuk tai de mish sara nan dr khan afzal ادا د میجا پروگرام شروع غلای دی پټولش ناوال خو ز توتا خپل پروگرام شه هر کلای وی چې تو خپل قیمتي ټایم واسطه لې میش پروگرام شه د شرکت وکړلی ډیره مهرباني یقیني مو سره الفاظ نشته دا چې تو شکریا ادا کوم دا مو د پورا ډیر د اونر خبره دو په زندگی شه خپل مو دا فرست ټایم دا چې چا سره نو سی سو بره راس یا ریکارډډ پروگرام کیږي خواغه د میجا خلک پورا چې میجا مقصد خالی دا دی چې کی میجا خال ته هغه ته میجا څه داسې فایده ورسوي هغه به شکه په الفاظ سره وي یا په میجا فزیکل څه کور کوي هغه د پورا نو دا میجا پورا ډیره د خوشی خبره دی یقیني ډیره مهرباني چې مو ته دا موقع ته سر وکړل اچھا خلکو د لندن مسجد په نوم باندې پیژني سوشل میډیا پلیټفارم باندې ته ډېر زیاتی ایکټیو یې تا لش کی کا خپل لس تعارف وکړې ځکه چې تو چې کوم اورېدین کې دي کوم خلک ته ویډیو کسي کوم خلک ته تو ویډیو خوښوي هغه دا ه یقینا نه دی په ذهن شي وی چې وزیرستان شي ته د کومې علاقې کوم کوم سره تو تعلق دی او ته د وزیرستان نه لندن ته چرنګي ورسېده جی بالکل اصل شی یو ویش سپار دی دا یقیني مو ذاتی طور باندې جنوبی وزیرستان سره تعلق تای اور یو کلی نومو کې تعالی دی چې تر سره دی چې کوم پریدی ورته یې زه کومه پریدایو اور یو کې تعالی رهایشی الحمدلله غا علاقې وړه بیک وړه علاقې دو چې تعلیم په لحاظ سره د هر څه په روډینا بجلې هڅه پښې نیوی متنن یو دی چې زه کله په سکول شوم د وطن نام سکول مو یې شنګی په سکول شې ویلای دی او په سکول تا زه د کېتالی نه په پښېتل تقریبا دوه نیمه غنټه مزال وو په پښې در یو ډېر هارد ټایم وو خو چې یو شوک وی سړی تا کنه هغه بیا خپل بخپل الله تعالی جذبات او توفیق درګوي او سره یې مې چې کې مې د لکه نن هو چې کې ماحول دی الله تعالی د رحم په وکو چې سکولې د سپټالې هغه صورتحال دی یعنی ته 24 سال مخشه په 1992 شه متعید دي چې زه میټریک تا شنکې سکول ته تلو نن ها شنکې سکول په هغه حالات شه دی او یې مجا په سکول کلی شه په داس را سلا کې شه وسلې سکول نشته چې کین را مجا ینګسترز دی کې مې مجا ځنې وړ کی یا نسل دی بغیر تعلیم نه انلس چې دیر دی کوډ تا روسی ټاک دی راته یا کراچۍ ته اسلام آباد ته واته تعلیم وکړو تر اوسه پیرا حالات یعنی بدل نشه نو هغه یو ډېر هارډ ټایم وو بیا مو تعلیم وکړه هغې نه زه سټوډنټ ویزا باندې بیا انګلینډ ته لوړله واته جاب میلاو شه بیا مې فیملی بوتله یو ډېر هارډ ټایم وو په وخت شې یعنی کانسپټ یې چا لوړ نه وو چې ګڼه څوک داس تلای شي خو الحمدلله هغه زندگی سیټل شوله پانه بعد یو هغه شیری شي سړي په زندگی شي ریولوشن چې یاره زه خپل مقصد ته ورسېدو څه د خپلې خلکې پوره زه څه کولای شي هغه سوچ بیا سړي په زندگی شروع شي اچھا دا سوشل میډیا ځکه چې تو میډیکل فیلډ سره د تعلق ته یقینا مصروفیاتو د هه ډېر زیات وي سوشل میډیا پلیټفارم ته تو چرنګ سوچ وکړلې چې زه دا استعمال کول یا په دا باندې مختلف خلک ته زه داسې ویډیو ورکاو انفارمیشن ورکاو لکه اکثر خلک چې وي ها مش کا وکسي کا ډاکټرون وي کا نورې شوبې سره تعلق وي ا سوشل میډیا نه ډیر چانګ ته وي تو دا سوچ چرنګ سل دا ډیر انټرېسټینګ سول دی یقیني کله په 2020 شې چې کورونا رغله او لاک ډاون ولاګي دي په انګلند شو په واښه وته لاک ډاون ولاګي دي کمپلیټلی هیڅوک د کور نه بهر اجازه آزاد نه وو چې ته واته حالانکه خپل پڑوسیونه سره نه شوې ملاوې دی په کور شیوار زنو سوې دا یو ملګری مې دی په دوبه شې وسکچار کې وی زوهب نو مې دی هغه یوار ز په څزریه سره مو ته میسج ورولو رپا دا میسنجر باندې وی چې کا یو ویډیو ته جوړا کې کورونا بارش یې میجا خال کې ډیر زیات کنفیوژن دی خال ته خپل ځواب شو ورو شای چې کورونا څه دی څنګه رزون زنه بچ کاوله شي ورته بالکل ا ویډیو مو جوړا کړه دته مې ورولا ژلا دغه د خپل پیج او سه پیج نو متعید نه چې سه پیج یو دغه د پابندې د پوسټ کړه اور ودن 24 گھنٹے شے ننا پا ویڈیو بندے تقریبا 80,000 ویوز پہ روغلے یاده مو تا کال وکاو چې ډیر زیات خلک خوښ کا ویډیو چې تکا داس نورې انفارمیشن ویډیو ته جوړه کې هغه چې ډیره هیلپفل وی بیا مو سوچ وکړه چې واقعي چې خلک ته درا فائدہ زنه راسي
ta curvele shirikave na fare gayo aur time star sara lockdown lage dalai de sa da skur che de insaniyat de faide de pure bi page mujud ka masjid london masjid banum sara aga bi heksha page uraste aur bi me bal page jud ka pashtin london banum sara aga page bi dumra viral show che ki me video jura wale aga bande کیم پوسٹین ام ورکر لیکن ډیر زیوت خالته فائدہ ورا سیدا خالی لکه د املی ویډیو مو جوړه کړی وځ چاته د ډیسک مسلای وی چاته د رنگڑاوی مسلای وی اغا ویډیو دومره وایرل شوی دو تر وسا پیره چې یقیني اغاز مسر الفاظ نشتا چې خالته څومره فائدہ ورا سیدا داسې مریضون چې اغا بالکل اپریشن ته بوکینګ کړای وو دغه د پیسې خرج کاولې خو بیا حل نه وو اغا صرف 15-20 ورځې ایکسرسایز وکړ او دغه د مسایل الله تعالی حل کړ اغا بیا مو ته ډیر زیوت غا شوک شو چې ویډیو حل کې کوم ریسپانس مو ته رکو پر بعد یې ګنډې داړ دولا او د غا د تاله داړ دولا ویډیو ډیفرنٹ ایکسرسایزز او معلوماتي پروګرام خاص کر د میجا چې کوم خوان دی مان دی دي چې اغا انټرنیټ ته لیا غا ته ټي وی ته دغه پهنچ نشتا دی اوس په وزیرستان شه پنډیږي هغه په خپل پړدا په خپل حیا شه دی وته وسه یو ورځ یو سوډرو غنا یو کس غار او کړای او ټلیفون چې میجا کې مې په کور شي میجا خوان دی مان دی دي اغا ته میجا نورې ویډیو نشي لګولای چې اده تو کې مې ویډیو دی میجا ټاک تا یا دراته چې روسی ډاونلوډ کی اغا بیا میجا خپل زړونه ته په کور شي د تو ویډیو ورشو کوي دا به واجه چدو مسیدا ژبا شي بالکل یقیني وجه دا د چې موږ اوس زړونه خدای را پړه لیکا نه دي کنه چې دوی په انګلیش لیا په اردو لیا په نورو ژبه پیږي ساده تا یو په خپل لوکل لینګویج شي په خپل مسیدو ژبا شي دتا هغه ملاو شو مټیریل اور هغه مټیریل چې الحمدلله ز په انګلند شي کیم اپ ټو ډیټ موست ریسرچ اپ شوی یو داس شایوی چې از په ایجو چې واقعي دا پروف دی اور خالتا فائدہ زنه راسي ا دتا په خپل مسیدا وزیر ژبا شو ورته ملاو شي هغه د دې پورا یو بالکل یې قابل یقین نه و چې غنا څوک داس حق اولای شي بس بالکل یقیني اصل شي چې متدره اندازه نه و دغه خبره چې کله دا سوشل میډیا مو دا غا شریک او ویلوګ او بیا دا خلک کومنٹ روغلل یقیني میرا خال تمرا تر څټ پته شوای دی چې هغه صرف بیسیک معلومات څه دی چې ای بی سی ورته یی اچھا تا پتا نه وی وس مثال کے طور پر ټلیفون متار وکوي چې کور ولا مې دو پابندې واژم را غلای دی پریون په ورا غلی دی اور خلی کور بازینا او وزی اور میجا ملوتا بوتل یوا دامم په وکول یوا تا دمکڑی نه یو د شپره وا دا کیسی جوړه کړي دی کنه وسا غا مسائل سی وی هغه غریبه پریون نه وی نه جنات په سو ری وی هغه ته یی اپیلپسی چې مرګی بیماری ورتا یی هغه مرګی بیماری په وجه سرا شزا لیا وڑی کای وڑ کای اسڑا یا سفر کیږي اور یی بیجا حال ته دمرا علم وینا هغه بس پدا چا کرشه د ډیره خلکه زندګی ختم شوی دی حتی کې ویس ریسنٹلی ځنه یو د وی زړو نه ویچ هغه پریګننت وی او ته وت میاشتې په امید سره د اپیلپسی په وجه سره چې ټریټمنټ دتا نشم لاو یو کور ولایو چې غنا پریون په راغلی دی اتا برین هیمریج شوای او ری دغه ډات و شو چې ډیر زیوتا د دوک خبره بالکل لمیش وزیرستان شي کمیش وخت یې تدا منټل هیلت لا خبره وکړه لږ داسې مرګي یغه په ورشي د دې ای چې پریون په راغلی دا مسله ډیر غټه دو چې ملو تای پراوی چې دا کو لیا ورته کی چې دا مینا پېښوي دی کوډه پېښوي دی لکه وزیرستان شي فیمیل سایډ تک کمیش وخت دا ایشو ډیر زیوتا دو اته د پورا داسې پروګرامز لکه ته چې وس په خپل مسیدو شه باشه خلک ته ویډیو جوړاوي او یقینا خلک ډیر لکه خوشاوي ها په دغه ټاپکس باندې چې ته باقاعده یو داسې پروګرام جوړ کې په هر وی لوګ شه موږ کوشش وی یعنی ټیک تو اس دم تو اس داسې چې کنه مې ځای نه مانی چې الله تعالی په قران شه شفا چا ولي دو یقیني کې علما دي ادم کوي خالته اثر ملوي خو نن هغه دور دای چې وس یې بیموره تو ته پتا ولاږي یو تو په بدن شه زخم دای یو زخم خروپیږي ریس پرز ته وس یې چې نه زپدا دم کوي دم سره مې شکیږي وس تاسو نه کیږي کنه دم سره ځکه چې تو انفیکشن شوای دی لازم او چې پتالتا تو انٹی بایوٹک لاگی زخم سپو یو دی کیجی
اډیکا ای د موتا ای وس اډیکا خو په دام نه راغیږي چې په دام یې روخ کې وس دا کې سم مسائل څه دي ټیک تو دام تو ویز ها کا ویور سره خو اصل چې کی ملاج دا یا غاډ ډیر ضروری دی وس دا سه کیما کوېشن موتا رو درې می څو نن سابو په ټوله نه ټاپ ټرند شه سره اونې میجا په خلک شه ډیپریشن بیموري ځکه چې تکلیفینه دره په خلک باندې تیر شول چې خپل وطن نه ډیسپلیس شول دغه دی او وطنی نه ځنه پوتو شول د خلک مالی وسایل کام شول د خلک خپل ګرون کسان خواند ورور شجا بچون دا په شه ختم شول یو ازمایش ټایم وکنه په میجا په ټوله مسیدو وزیر په هر چا باندې بلکه دا نور څورا پښتونه دی دغه په غاشه یو ډیر ازمایښ ولا وختو هغه په وجه سره په ټوله نه غټ امپیکټ سره غای چې ډیر دی نفسیاتي مسائل ور سره جوړ شو ځکه چې دا انسان نفسیات چې کله ته ډیر پریشان څه شي تو ته بیا ډیپریشن وشي سړی هغه همت هار کو ته بالکل یای جګړه دا خو اند اف لایف شو باسي مو زندگی ختم شو لا بیا قسمه قسمه خیالات ذهن ته روسی ته غم جان شي څوک جوړي څوک داس هتا ورسی چې هغه خودکشي ته بیا سی جی بالکل وزیرستان شي لکه دا خودکشي ول خبره تو وکړه ډیر داسې ریپورتینه شوې دي چې خلک او بل برداشت په خلک شي ختم شوای دی واړه خبره باندې ورور چک شي ورور مړکی مور مړای کی شجا مړای کی لکه دا ټول خبره دی مینټل هیلث سره بالکل اور هغه ریسنتلی دوی درې ورځې مخکې متخبل کمیونټی نه هغه ملاو شو ډاکټر سعود محسود هغه سایکیاټریس دی چې په وانا ڈی آی خان او په ټانګ شه دی کلینیک چلوي هغه سره زه ملاو شو ډېر ازیوته خوشی ورته وشو هغې سره مو ډېر ښه ډسکشن وکړ ورته مې ګوره همیږه خلک دا ډپریشن مسایل دومره ازیوت دي چې هغه مو ته څوک داس ملاوېدل نه چې زه خپل خال ته ور وښایه چې بھئی داس زوی ته روسې چې تسه هیلپ کیږي که نه هغه ویډیو ډېره خلک خوښه کړله په پیج باندې ټیلیفون نمبر ایڈریس آر سے ویرا چاولی دیے دا کلینک ڈے ویسا آگا یو داس کاس تا چی یاد میرا خپل کمیونیٹی نا دائی پخپلا مسیدہ جبا شے ویس میرا خپل شزونے چی چاہتا ڈپریشن دائی لیا نفسیاتی مسائل دیا تا یو پنجابی ڈاکٹر تا ویر والا یا بیٹانی تا یا بل سوکتا آ پاس جبا نے شی پہ والا لیکا خپل مسید ڈاکٹر چی تو تک شکیر کشنی آگا تو تا خپل تفصیل سرا بیان کو یو تو کاؤنسلنگ و کو پا عرص دے پوئی کو اگے یو گوشا یا اثار وی کانا وس هغه په وجه سره ډېر زیات خال کاته رو درې می الله تعالی دا کوچه نور هي اصل شی مو کوشش دی چې دا پیج باندې ز خالی دانا چې غنه ز بیان په باندې کا وو کوشش می چې میجا کمیونټی شه داس خالق چې اغا دې میجا د خلک مدد کولای شي ایدر په خبره سره لیا دغه کلینیک دای چیر شه نور داس ډاکټرون چې دی میجا په علاقه شه زای چې اغا کانټاکټ وکړای دغه خالی ویډیو جوړا ولای متیر لا ژلا یاد دغه ویډیو ز په خپل پیج باندې اچاو ځکه چې یو پلیٹ فارم دی دا یې مون نه دی نه یې تو دی نه یې بل دی دا یې میشا غونډې خال کې کیږي کی ما فائدہ خال ته ځنې راسي زه په یقین سره تیا یې چې یعنی زیاته وسره غلا یو کی مینا محبت کې خال کې دا یا تا اغا مو سره الفاظ نشته چې زه شکریا ادا کوم اور کیم فیڈ بیک ورو درې می چې ته مې خپل ان کې ویډیو وکاته هغه سره زداس شوشول سو کې چې ا ویډیو مې چې وکاته هغه سره موبایل بچداس شوشول مو ته دومره سکون ملاو شي چې چلو کم سے کم یې مو 5-10 منټ ویډیو اغا د چا زندگی بدلا ولای شي مین خبره دا غو چې تو د ویډیو نه درز یو تای خلک د چې مینا در سره کوه وجه دا چې د معلومات ملاو شوی دی د دې آشا اپلای کړای دی فائدہ جنې ورا سه دلی دو د انساني خدمت دی کنه دا چې کیم تک د لندن نه د وزیرستان خلک ته ته د معلومات ورکینی ډیر بیزی لایف وی او بیا ها خو چې خلک مینا محبت در یوت کی چې کیم د عزت کوي ریسپیکټ کو خلک اځنه په مان شي یو نیم داسې روزي چې نیگیټیو کومنٹ در باندې وکوي چې ځون مشورتي پورا کاویل یا کمیشن دی وخصتا ایدا لیاری پی کا آلا سڑای بیا اگنور کو جی میش نیگیٹیو پا سایر تا سوچ دیر زر دریمی لکا بل انسان کریٹیسائز کا وی چا چکشا چار کو پا سوسائیٹی شے میش بیا آئی ہاں چے ویس خام آخا ہاں دا گشے دا مقصد دائی ریپای دوے چا چی میش سوچ دا سی جوڑ شوائی دائی میش شعور لیول آگے کے سم دائی چا دیر زیتا ہی کمائی دائی حالاکہ تو چورا پلس پوائنٹ دا چا چورا خلق تو سارا مینا کو چورا خلق تا فائدہ راسی کپ دخش تک کمیشن وخلے ہاں لیا دخپل جون مشوری کے ہاں خو خال کے تا دے تو یہ دگنا چورا فائدہ راسی چھے زا چھے تا روشو لیا دارا کام پیسی دے پورا از دا ٹائم چھ خپل سپیر کا وہ یقینی پورے آئی مو ڈپٹی وی ہے ڈپٹے نا روشو سوچ کا وہ چھے مو تا سا معلومات ملاو سے شیزا یا یہ چھے پس در نظر یہ دگے مو ویڈیو جوڑا کرا دخپل خال کے سارے ازا شیئر کا چھے چا پا سو شے چھے دے دوی کا سے زندگی ور سارا چینج شی
یمو تارگت پر ادا پیرا دو زکا چه کم سے کم چا خوشا تا فائدہ را سیج بس خالی یمو پیج بندیا کومنٹ تا پڑاو کا چه کم خال فیڈ بیک ویڈیو رولا جی اور سورا فائدہ خال او بلې تو ویډیو غا چې زکه سو اول شروعات یې وی پغه شې دا وی چې ته د خور لیر چې کیما حصہ دو هغه خبره ته لازمی کې دغه چې وجه دو اصل شې چې موږ په لکه شی کانسپټ جوړ شوی دی کنه لکه موږ هم سید وزیر چې کیما ځندان تاریخ ستر شوی دی چې غنا پلور جایداد د پوتی شی پاش خالی غنا ځامن یې څه دی د حقدار دی چې غنا لیر خو مې و دکړه پر دې قوم ته مې ورکړل ی دغه وسه حقوق یې مسره نشته دا خو پردي قوم ته لوړل ده سره یې پلور پټای زویلی وویش په دغه رنګه نه دو په قرآن پاک شې الله تعالی په سوره نساء شې واضح آیات تای چې دوې سه د زوی دي یوه حصه د لیر دو بیا لیر ته الله کمه حصه ورکړی دو زوی ته بیا ډېره حصه ورکړی دو خو یې میږه خالق هغه باوجود ها یوه حصه چې لیر ته څه ورکړی دو الله آغا هڑب کو زنده اکشیش دی اور کیوی چو شد دندار آئی شد مبارک علمانزینا او داسینا حاجینا عمریو کیوی داور تا احساس ها نوی لوڑ چه ده خپل خور حق مخواڑا لائی دی لیا ده خپل لیر حق میں ندائی ورکڑ آئی آغا دمر غڑ گناہ دائی چه علماء اوروی دیگ دیده علماء نا پشتنا کڑائی چی چه خدای میں تا قسام بھی چه وہ جو کعبے کے چکر لگانے سے لوگوں کو دیے ہوئے چکر کبھی معاف نہیں ہوں گے ٹولا رست دے کعبے چکرے لگا ہوئے ہوں سکا چھ دعا قسم حقوق تھی حقوق اللہ اور حقوق العباد حقوق اللہ دے اللہ عبادتینا اور المینز اوداس رجا دا دے اللہ حقوق تھی دا چھ ندی وی کڑی کے دائشی اللہ تعالیٰ غفور و رحیم دے اللہ تعالیٰ دے کے دائشی پت سی وہ عمال سارا یہ تو ٹول گنہینا معاف کو حقوق العباد آغا دی چه چو پیرے غی بندہ نوی در تا معاف کردی تا چه طول دنیا عبادات وکی ہوں آدھے معاف کی جینا بس تا خپل خور نا چه تغلا وکی تر دانا غاڑ غالو بل بیا سوک بی چه تا خپل خور تا پخپل پاٹی شے آدھے پلور پا جائیداد شے دے پلور پا بنگلا شے آتا تا حصہ نویر کاوی تر دانا غاڑ گناہ کبیرہ علماء نا پشتنا وکی چه دیوی ساڑی ایچ سن دی کابیل پر اللہ دا کوچھے ہمیشہ خالتا اشعور میلاو شی زو خپل علماء دی آغا تو زو درخواست کا چھے پلیس پا خپل بیانینا شے دا کسا بار بار اجاگر کے اچھے یہ ایسا چھے یوا خبرہ بار بار کاوی سو یہ غیبیا پا خلق اثار کیجی یہ چھے گوڑا گوڑا بیا یا خلو دے خواجہ شی چھے یو شای بار بار یہ داوی سو اغینا بیا پا خلق بندے اثار کیجی یا خلق پا دماغ شے یا کسا کشینی دے علماء خبرہ وقت اللہ کنا مشکا پا وزیرستان شے وقت سی دے مش دا سے لیمون دے مش دا سے مفتیون اجکا شے دے مسالینا دیر شخ خبر دے چھے دے چورا گنا دے آگا حق پلا خور لیر تا حق نویر کوی بیا دا نور خلق چھے دائی ہاں دا آم دے مش چھے وزیرستان کیم خلق تا یا دے دے کسی چھے دے نویر کوی کنا بیا خوی مش ہاں نویر کوی آیا چھے پل تپی وشی عمال نہ کہتا نور خلق تا دا سے ویائے چھے خور لیر تا حق ویر کئی دا گو اثر لاری کا پچار دو چھے اول لالیمون مفتیون پخ پلا سرا دا عمال پہ وکو کنا چھے چھے کلا ہم مش دا خبرہ کی چھے دے خور لیر پا جائیداد شے پا غاش حق شتا در سرا حق ویر کول پچار دی بیا روشی چھے امیج پشتنا چھے کم روایات تی یا امیج کیم رسم و رواج دی پا دخش دا شای نشتا دای میج نشی خور لیر تا حق ورکاو لائی میج پوز پاٹی دا سی دی مغرین نام دی چا پخش خور لیر بہار جوی توا دی جی اکیل بریدم داستا چی بیا نور پرادای کس میج پیش رو گاڑ کو کدا تا پا کیم نازیر سرا کسی بس اصلا شای دادای چی کلا پل زندگی شایی تا عمال سن رو والی تا چول آره چا تا راگی را آثار پا چانا کیوی نزکا ضروری دادو چی لکا سنگ ری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل عمال سرا صحابہ بندے دا شای ثابت کڑائی ہو چھے صدے اللہ احکام رسی آوال پا صحابہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلا زندگی شے رواستل اور بیا آغا چورا مسلمون کا تل آغا شایو پا شے روتا زکا خوی یہی چھے کلو صحابہ پا یوال یار بندے تیر شوال خالی آ دے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دیغ دے اتاگ چاو او دے دعوت ذریعہ وگر زیدی نن سبو میش کمائی دا دے چھے میشہ ہر سڑائی زونتا ہو دیر نیک یہی چھے گنا زب بس رسولا یاری کسیشتار شے خدا بل سدا دا گنا انگور دائی اصل شے اللہ تعالیٰ دا مشتا ہدایات وکو چھے میشہ اخپل عمال ہر سڑائی صحیح سے کی
خپل د حضور صلی الله علیه وسلم چې کوم سیرت تای د صحابه څنګه زندگی تیرا کړی دوه غینا معلومات په کور دي نه یا ته مطابق پاکستان شو متدار معلومات نه وي انګلند ته لوړل الحمدلله وته ډیر دینی ماحول دی وته علما دي وته هغه په مجلس شیخ شین د سیرت النبی او د سیرت صحابه په دا باره شه گفتگو کیږي او تو ته پتا ولاږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل معاشرتی زندگی څنګه تیرا کړی و بیا ساڑی تا سوچ ور پریزی چه واقعی میجا اغی سیرت النبی ده سیرت صحابه نامی رسول الله ری و آغا شای خالی اجاگر کونه پا کوردو ده علماء در غط کردار ده میجا واقعی در عزتمندی و آغا پا معاشره یو غط ازی موری دو پا ده بنده چه دا ده روزمر را ده زندگی شاین چه دی چه خپل خواندی حقوق ده مور پلور کیم حقوق تی ده رشتدارون سارو تا چنگر چالی جی میجا دیش پا ممولی کسا بنده دشمنی روشی بیا زردبادگی سی سارا جاگی جی نا یعنی دار یو در غاٹ علمی آدو جی اللہ تعالی دا کوچی میجا خالتا سمج ویر شی اور دیغ ده پال سی خالیار بنده سی آچه کیم ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت مطابق جن کئی تعلیم پخو خوان گلیڑا مندے تعلیم دا تپکیم ناظر سرا کسے او دا چورا اہم دای دے میش دے خلق دے پورا خصوصاً نزد وزیرستان خبرہ وکا پا دا غشی دے میش دے زنانا تعلیم چورا اہم دای او تا دا خلق تای دا پا حولا سرا چه پیغام ورکر کرا ما رضی مولانا رومی فرمیی یہ چه کا یہ تو پینزش پیش کا سوالات دے سوی پاشے تو واس نیوی چھتا پا ٹول بندے تعلیم وکے او پا اولاد شے دے یوا لیر وی درسالور دے زامن وی اے چھ پا اخپل اولاد شے بیا اخپلا لیر چوس کا چھ پا اخپلا لیر بندے تا تعلیم وکے ویلے زکا چھ یوا شزا چھ تعلیم آفتا چھ شی اغا لکا غونڈا فیملی چھ تعلیم آفتا وی اور اغینا دے تو رتلین کا نسل صدای دے دین دے دنیا دو سارا علوم حاصل اولای شی ایمو خپلے بچے دی الحمدللہ پورے پا انگلینڈ شے یعنی واتا زپنڈے جو فل پرداش دی الحمدللہ درے بچے میں عالی میں جوڑے کرلے یوا ویس پا مدرسہ شے دو پاوال درجہ شے چکی میں بچے میں دی علمی پیراکو ویر سارا اللہ تعالیٰ پا میڈیکل کالج شے پا انگلینڈ شے پا ٹاپ یونیورسٹی شے دیکھ دیتا داخلہ میں لاؤ شوا چھے آگا دمرا ٹف کمپیٹیشن وی چھے پا 400 اوڑ کی جن کے شے صرف 12 سیٹس وی پا 12 سیٹ شے الحمدللہ دے مو بچے خپل سیٹ وگاٹے چھے یو وری چھو کود ساو دیا تا پاکستان چھے میشا کونسپٹ آئی چھے نا لیر لیا مدرسہ تا اوچا والی اسکول تا اوچا والی دوا شاین نا پیکیا آر سا پہ کا والا ایشے تو تا دین ہاں پہ کا والا ایشے دنیا ہاں پہ کا والا ایشے زب انگلینڈ شے یعنی دے کفار پا معاشرہ شے پنڈیری چھے دیر 0.4% خالی مسلمون دیواتا پا معاشرہ شے الحمدللہ پا فل بکرا شے لگا تخپلا چھے یعنی پا بکرا شے یقیناً چھے تو ویڈیوز اکا سا پا بندی متا فخر وی چھے پا دا معاشرہ شے چھے جرنلزم دائی اور تا پا فل پردا شے اور پا خپل حیا شے گرزی دائی وڈیرا غٹا خبرہ دو چھے چک پی پی ای جی اور آغا اس ویل دا سون دی چھے پا خلا چک یا ایسا چھے پردا کا ولیا سکا ہو خوچے کلا پریکٹیکل تا پا خپل زون شے پردا سرو والی اور پدا ماحول شے تا زون ایڈجسٹ کاوی آس آگے شز تا پاتا دو آچے آت سنگ رے دو زون سنبھالے وی سیمو بچے دی الحمدللہ پورے پا یونیورسٹی تا پا فل پردا شے دریمی سکا چھے آلی ما کورسی کڑائی دائی ور سارا دین تعلیم کیا وی مدرسہ شے سباق ور تا یہی چھے زو آتا آکا والای شو پا یو اسلامی ملک شے یاتا چھے تو سے پنڈی جے چوک تا یا ساڑائی چھے آخ پلا لیر ڈاکٹر آنشی جوڑا والا یا عالم آنشی جوڑا والا یقینی کا والای شے خو خالی یہ میرا دے خال کے آس سوچ تا دائی آغا تبدیلی لش بکور دو چھے ویسا زندان واخ ندائی واخ دا سروغائی چھے کلا تا دے خپل لیر رشتہ کا وی یقینی چھے چوک روشی آوال پشتنا چکو چھے دے غجل کے تعلیم شتا کا نیشتا چې تعلیم یې نه وي هغه رشتہ څوک نه ورسره کوي یعنی داسې وخت وسرو غای خالی دې نکارې دې پورا نه دی تعلیم چې ته خالی غاڼه ډپټی پہ کې ریپې پہ غاټې بلکې تعلیم یو شعور تو تا دیر کوي یو تو خپل بال بچ تربیت د خاندان چې کیم نشنما دو ته څنګه رکاوي هغه په مطابق ها ضروری دو چې ډیر زیوت غا پا کور دو توجو چه ده خپل لینه ده خپل خوان دیه پا تعلیم بنده میجا توجو ویری کی اچھا تا ده خپل خلق تا کانا چه کیم کسان ده تو ویڈیو کسی چم میسیج ورکاوی کورای مو میسیج صرف سمپل زو در شکر گزاری خو دیگ ده چه کیم مینا محبت یا دور تا کیوی اور ودا می در سرا چه ده خپل کی مشن مشیری دایی چه ده خپل خلق پا کیم تاریکه همونه کیجی خپل مدات و زکاوو خو صرف دعا شایان چه پلیز امیجا دے پستی اور دے امیجا دے تبایی خالی واحد ذریعہ صدو آغا دے تعلیم
چې میړه خلک تعلیم نه دای کړای یعنی زه پوس په غرش وو چې شنکې نه کې تعلی تازه په پشت لاله رتلاله څوک دا کولای نشي په وخت په مو پورې خندل چې دا سړی لوانای شوی دی چې دا غته درې می شنکې ته په پشت سی والد صاحب ته مې تر دره پیر ویل چې ارشته یو غنا په غزه نه جوړ شوی په لټ چې وره غته لاله شنکې تک شې نه وزیای دی حاصل لوانای دی چې وره دلری درې می خواه شعور و کنه چه یو سی شوک سوی نر واحد ده میجا ده تبایه زریاد سدو یه تعلیم کمای پا کیما ریز پا یقین سرا در تایای چه میجا خال که تعلیم تا خپلا توجه ورکڑا پا خپل بچیون بنده پا لیر ها پا زوی بنده دیگه ده تعلیم وکو ته کسا چه دا کوم سورا زر کی پوسور درینی الحمدلله ویس پا خال که شعور رو گای شر لود شی کسی هر زویشه مسید اکسان، مسید میجر، مسید دایرکتر، مسید دیپتی کمیشنر در خالق ویس رو واتی اور خالتا ویس شعور پتا ولا گیدلا چه واقعی ده مو بچای به تعلیم نبا غیر ایسن دا یا نور خوب ریش دا چه دو بیتا ولا جی یا ڈرائیونگ ده پورا یا ڈرائیونگ ٹیسٹ ویس واتا پا انگلیش شد دای چه انگلیش اور پڑا اول لکل ده نویز دا تا یا ڈرائیونگ ٹیسٹ علا ریح نشه چالا ولا ویس در پلیز دا از خلید ریکوست درتا وکو چه لازم پا خپل بچیون بنده تعلیم وکه که یوٹی ماده نخوره ها خواه تعلیم ده پورا ده پورا در افیز بچات که چه تعلیم پا وکه اور بل ده صحات پا بارشه معلومات خالتا نشتا دای پا دوویه پا انتیبایتک بنده خپل زنی نخال که تبا کرل دوم را به دریغ استعمال کیجی ده دوویه یا تا چه دراپینا لگی خالتا چه غوڑا ورلا کشی ورتی دراپو لگاوا چه تبایشی ورتی چه ده استیروید انجکشنه ولگاوا چه زرکی ورسا راشا چه آده تو ایمیونیتی ده تو بال بچ وڑی کی اوڑ کی تا دوی میاشتی شپیج میاشتی عمری وی آغا تا ستنه لگی جی ویز دا کنسپ نشتا پا دنیا شه چه در وڑی کی اوڑ کی تا ستنه یا انتیبایتک دلتا چه داکتر تا لود شیگنا داکتر در از یوتای میڈیسن ورتا ریکمینڈ کی کنا چه دا میڈیسن نبغیر لکه تو ویډیو دی ایکسرسایز دی اکثر پېشه د میډیسن نه ته خلک ډېر لرې سوته خو دلته د میشي کیم ډاکټرز دی هغه چې تای میډیسن ورته ریکر سورا محترم ډاکټرون دی یا ته یقیني زو ریکوست ورته کو چې د خدای دی پورا چې چلو ټیک ته تو سه روزګار دی یا پیسې درا نه جوړی جی اخراجات زیوت وی خو هغه خپل زمیر او زی ور ور وی چې سړی دی ته روڅ شي بغیر ډایګنوس نه اته دوی ورکونه دار پاندې پاندې دوی په زرینا ریپیا غریب خارج کو ډایګنوس نه وی شوی دا پتا نه ورته لګی چې مو بیموري څه دو خو خالی لکه په هوا شه چې تیر چلاوي دا سه په اندازا سره دوی ور کوي ار سړی ته یی چې تو مې دا خارو پدو زخم ده شوی دی ګیس ته سار ته لک شوی دی دا کیسه په خال کې مې ده تا باشوي پیسې نه پیسې ضایع شولې مهنګای ډیر از یو ته دو نر ډیر زیو ته ز درخواست وک خپل ډاکټر نو چې پلیز اوال دې سړی ډایګنوس کاوي صحیح اور بے دریغ استعمال دے انٹی بایوٹک اور یہ دوائی دا زنے باندھ کے زکا چھے دے خال کے صحتی نہ بلکہ پیرا نسل ور سارا خروب پیر ڈیرا مہربانی تو خپل کے ماتی ٹائم واسط لی یقیناً اللہ کا خبر خو ڈیرے ہاں نور ہاں زیو دے دی خو پروگرام ٹائم امیش دی جی اور تو ڈیرے خوان داور خبر وکڑ لی یقیناً چی دا پروگرام چی کیم دا امیش تو رہاں کاتین کی دی چی دا پروگرام کسی آگا بے ڈیر خوش روی زه یقیني رضیا تو ډېر مشکور یو اور چې کیم تو مقصد شری کړای دی خپل علاقې دی پورا کیم تو کور کاوی اوز وی چاتاوی اغا یو چې په انګلیش ورته چې ان پرېسیډنٹډ چې مخش چا نه دی کړای بیا په خپل شرم او حیا په خپل پرداشه دا یقیني زه مخمخ په پاپر نه یقیني یو د فخر مقام دی ټوله خلک پورا چې ته په خپل مقصد باندې شری اور د خپل خلک پورا د خپل وزیرستان د شکاولې پورا خالی شه اوز وی چاته وی دا د خلک پورا یو ډیرا د غا خبره دو د خوشبخته اور زه ټول ته درخواست کوم چې پلیز چیرې ها بد کومنٹس یا بدتمیزی سرا بد اخلاقی سرا چیرې ها څه خبره څوک ونه کیسته الله تعالی دا ټول خوشول لري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دغه و د میر سره ډاکټر خان افضل چې د لندن پښتین په نوم باندې سوشل میډیا باندې پیج هدايه تاسو ته پیج شي کیم دی اهو ویزیت کولای شئ د میش په ویډیو شي دغه لینک کو هم به تاسو سره شیر کو ډاکټر خان افضل خبره تاسو ورو ودلې ډېر چې د مختلف هیلث ایجوکیشن او دغه سي د میش د خواني لرنې چې کیم حقوق دي اخ په حوله سره د خبره وکړلې مزید معلومات د پورا تاسو د پیج ویزیت کولای شئ د ویډیو نه تاسو فائدہ حاصلولای شئ متروکې اجازه د الله پام